روغتون کې ډېر کته پورته وګرځېدو، شمیر ډېر و. بالاخره بریالی شو چې تا دلته راولو. اړتیا ده چې د ځانګړې ډلې او د الماس کسان خپله سزا وویني. څو کسان یې؟ ټول دولس کسان یو. بابا څنګه چې امر کوې هماغسې کوو. نه په دومره کسان له هغوی سره مخامخ نشو جنګېدلی. خو کویه بهلاره پیدا کړو چې د ځانګړې ډلې او یو الماس اړیکې خرابې شي، هغه وخت بیا یو څه کولی شو. لعنتي كاميرا چیرته ده؟ یا خدایا ما ته صبر راکا، لا حول ولا قوه، لا حول ولا قوه. وروره بازای نور د خدای لپاره خړې د لیوان نه خو زموږ سر پورې داسې مګر سره ګرځه. نشم کیناستلای چې کینم بیا مې زړه تنګېږي. د نشه دغه رزالت مې پیادېږي، د غرازیل کارونه مې هېڅ له سترګو نه لری کېږي. آه ملګریا، کاش چې هغه مې لاسته راشي. السلام علیکم ملګرو. وعلیکم السلام ورورا. داسې ښکاري چې الماس بیا نشته. اصلي خبره دا ده چې د اوس لپاره مې مونږ غوښتل چې هغه دلته واوسي. په هرې موضوع کې له مونږ سره مخالفت کوي. رښتیا وایه پاشا، موږ د اصول له مخې په خپله لاس په کار کېږو. که څه خبره شوه زه یې بیا ځواب ورکوم. مسؤلیت یې زه په غاړه اخلم. فکر مو وکړه چې هر څه سم روان دي، خو نوشد وتښتول شو په دې معنا چې بې پروایي شوې. په ښکاره ډول موږ سره لوبه وشوه. په ښکاره ډول یې روغتون نه وتښتوه. که کارلوس نه وای لیدلی آن په دې هم نه پوهېدو.
اجازه ده؟ استغفر الله خوري لگ مخکی یو زنگ راغه پتا را کراڑی که پریکرا وی ویل چه نوشت لمونگ سره ده هاگو یو میلون ڈالر غواری او وقت دلتا لیکل شوه چه؟ آگا چه هر سوک ده اقبل اقلی للاسا وار کرده درست فکر کوی چه مونگ به حیثم نپوهیگو ورطا با دیوائیلی و چه؟ آراموسا آراموسا لیلا ده هاگوی زای مو پڑاگه که ارتیا پیدانش وقت پلی زای و خوده هم دارنگا نو شده هم وقاگه و هاگ زار رو کرده خبری می سب تکره او ری دلائی شای یو میلیون ڈالر ها هاگوی چه دول فکر کرده مونگ با ده نخشاد جغورل لپاره پیسی ور کوو هاگوی چوک دی ده دی غختنه پاره مونگ پریکره نشو که بلای باید لور پرو چه ارواکو تا خبر ورکو نارتیا نشرا یو میلیون ڈالر ها لکم زینه با پیدا شی فکرو که پیدا مکره ولی هاگوی تا ورکو رو را آرام او سبالتا خیر دی سنگ آرام او سو دیر پیسی کیگی قسم کم چه زمون پا آقا غاٹ بای که هم نزایگی دخو گورا دسل پارا کراول کیگی سوک چه دا پیسو ما ملکوی مو گور سر دا مرموی ما ملکو جوان دای واسه رو را جوان دای واسه به شک یوسفا زما د زړه خبره دی وکړه جوان دای واسه رو را خانو اوس موږ ستا ګورو لیلا د عملیاتو لپاره چمتووالی پیل کا امرم پر ځای کیږي هغه رازی له خزه چی په امبولانس کې راغلې و او بریده وکړه کوم خطه مې راغله له هغې سره حتما حسابي کوم منویل چه نور دلتا مرازا هاگی جلیلی دلیو مهم خبره ده پا تلیفون که مو هم خبری نشو کوله و من غختل چه گوخ پیدا شی خانو ووایا زری ووایا خبره وکا بیا دلتا را نشی نپوهیگم چه سوک دی خو نوشاده تختا ولی تا چه وایی نوشاده تختا ولی ما تاو دلتا ای زنگ وواها دا چه اصلی خبره چه دا پونشو خو هاگو یو میلون دلار غواری هغوی د حالت په جدیت پوښوي غواړي ترېنه ګټه پورته کړي ما ته یې ووایه که پیسې نه راکوي ځانګړې ډلې سره معامله کوو وای یعنې دواړو خواته کار کوي همداسې ده څه وکړو ځان دې تکړه کړه نقاب دې واغونده کسان در سره واخله لاړ شه وګوره هغوی څوک دي چې پیسې غواړي ډله په ماشک منه شوې ده نه غواړم نیوکو سره مخ شم څه وایې هغوی نه ډارېږې افسوس ته د یوې مهمې ډلې امرې یولمازه خانو دنده دې پرېږده هغه وخت به بېغمه شې په کور کې کېنه تقاوت کېدلو ته په تمه شه چټیات مه وایه فیروزه اصل کې ته چټیات وایې زر لاس په کار شه بل ځل ته رانه شې تاسې ځان دښنه مګوي ملګرو خدای له موږ سره دی راځئ مخکې شئ نشته هاگوی سنگا دلتا را غلی والی پا کرارا شوی سوکم نوینه زنگری دالا وقت دنه نشوی دا زه سوکم رو را موتا دنه نبوزا تیش شسر کوا
داتی دواشانو برو چلان کری آمین خوکی مالکا هم داز یو کار می گوخته داز کارونه زمین هوا روی چه خپل پلانو نپلی کن تاکن شو ما خطا ورسی کن جنگ که چل کول دخمن تا پا ماتی ور کولو که مراسته کفی او گورا زما ملګری ستا امر ته په تمه دي سمه ده دا کار خو وشو دو چې د پلان بله برخه پاتې ده اصلان چنار ته ورکړي باشانو بالتا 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 باشانو مردار با ما آهرو را پلزان لگو اکتر مقیاد ده نشی کولای غصه ده قابو که داشی ما وای آقا دیر که کار کبی یا الله زیبو منگوام زن نه کارکو سامده کارکویه حالا بسم الله نقاب اغسطون که دورو قتل می حالتا دای بیش رفا ستا آقا مشهوره زنگره دل تالمانی شور گوره لی اصلان چناره اوز ما حالا غوی لگ بوخ دی هم دا سینه دلاره ما هو خواه خبره ده وکره بابا هم دا سیده تو ما تشان شاره ولی اصلان چناره لمره تا ختم فهم آبی حقا سوک چه تا تا گران دی سوک جستانک دی خپلوان دی دا
ډاله د هیواد د سوځوم بیرغ د کتاب د هم لاست و غرزه دی ها والله مشر ډیر پو دی په هر څه ډیر خپو هیږي تجربه لري جوړه نه لري ځای ته را ورسېدو د دې ځای منظره هم ښکلې ده کلای ځای دی دی ښکلا ته وګوره راځه ښکته کیږو یو ځای د دې ښکلې منظرې ننداره کوو ښکاري چې ډېر زر ښه شوې ښکلا ته وګوره ښکلا ته کولای دی ریختیا چې ډیر کولای زای دی ګوره حالت یو کډاله دا ویني څه خبره ده ډیر غنه غنه ده همدلته په تماشا خیر کې خدایا څه خبره ده موږ په کوم نیت راغلي وو مشر ګواښ سره مخ دی راوه اوسمهال موږ په نښته کې بوخت یو نقاب غوسونکی هم دلته دی دا څه وایې دلته هم نوشاده او مشر مخامخ شوي نو شدا پلار می مخ شوی؟ هو هم داسې ده ته چیرته یې څنګه کیدلی شي پلار می خدای موږ د مشر په ځای کې یو زه او سوزان هم دلته یو عایشه ګولې خو بیا هم په ډېر احتمال سره اړتیا ده چې تاسو دلته راشئ سمه ده کارلوسه
سمه ده څه خبره ده عایشه ګلې؟ پلار مې نوشاد له خپلو کسانو سره زما د پلار څنګ ته تللی. تا ته چا خبر درکړو؟ کارلوس هم ماته دی، وی ویل که زه راشي ښه به وي. یعنې په مشر ته برید کولو لپاره دې واشیانو موږ دلته بوخت کړي یو؟ ها ښکاره ده دا ټول کارونه د نوشاد دي. یعنې دا د نوشاد لوبه ده؟ خدا خدا شکر چې کارلوس هلته تللی. له خدای نه ځار شم چې د رزیلانو د رضالت په وړاندې له موږ سره مرسته کوي ملګرو. خو اوس مهال موږ په نښته کې بوختي سیبو. عایشه ګلې، عایشه ګلې، خیم سیبو خیم کفا. موږ باید د هغوی مرسته ته لاړ شو. د دې لپاره چې دا کار در خلاص شي باید یوه لاره پیدا کړو. څه وایې سیبو؟ وروره واشانو د موټر شاته ځانونه پټ کړي، غیرت نه لري چې میدان ته راووځي. که ووایم چې زه د خپل پلار څنګ ته ځم نو تاسو به دلته څنګه شئ؟ موږ یوه چاره کوو، ته له کارلوس دوی سره مرسته وکړه، موږ هم یوه لاره پیدا کړو. دا کار خلاصوو، تا پسې هلته درځو. سمه ده. کله چې له دې ځای نه وتلی موږ دې ساتنه کوو. پام کوئ، په خدای مو سپارم. تکړه شه سیبو. زه درته وروستۍ خبره کوم نقشه ده، که فقیر نه وای نو زکات اخیستونکی به هم نه وای، که شتمن نه وای زکات ورکوونکی به هم نه وای. هر څه په خپل ذات کې د یو حکمت او مقصد لپاره پیدا شوي، او که تا غوندې شیطان نه وای ما غوندې کسانو به ازموینه نه ورکوله. په دې دنیا کې زه تا په داسې اور سوځوم اسلان چناره چې دې ډالې په ګډون ډېرو نورو کسانو ته عبرت وګرځي. کله چې زموږ پیغمبر پیدا شو په تاریخ کې بدلون راغی، نړۍ کې روښنایي خوره شوه، د جهل او ناپوهۍ تیارۍ له منځه لاړې. ستا غوندې شیطانانو هڅه وکړه چې د هغه روښنایي مخه ونیسي، خو یو هم په دې کار بریالی نه شو. خدای قادر ذات دی، څه چې رضا وي هغه کیږي. ته څوک یې چې غواړې د هغه مبارک کتاب وسوځوې؟ زه څوک یم درته خایم، یو ځل بیا درته ځان پیژنم. دعوت اړۍ کلاکی وت اړۍ مشر سره څه کوي تراکه؟ حالت خراب ښکاري. نور نشو په تمه کېدلی، دا ونیسه. سوزان، د مشر په ژغورلو کې له ما سره مرسته کوې؟ ژوندی اوسئ. ما ته وګوره، ته همدلته پاتې شه، که حالت خراب شو موټر واخله او له دې ځای نه لاړه شه. خو ته؟ زه به ډېره هڅه وکړم چې هغوی ته داسې ښکاره کړم چې موږ ډېر کسان یو. که زما پلان ښه مخته لاړه
نو له ما سره به مرسته وکړي. سمه ده، تر څو چې ډله را رسیږي باید بوختې وساتو. سمه ده، پوه شوې؟ سمه ده. زه ځم، ځان ته دې پام کوه. پام کوه کارلوسا. داسې دوام پیدا کړي د خبرستونکی بیا تښتي. یو څه باید وکړو. پاشا اورم وروره، موږ په دام کې وغورځېدو. فقط دې ډول یې دلته بوخت کړي یو. نور شاد له کسانو سره د مشر څنګ ته تللي. وای وحشیانو، موږ باید دا کار خلاص کړو، زر هلته ځان ورسوو. پوه شوم سمه ده. زما دا کار ډیر خوښ شو. لږ وروسته به وګوري چې نوحشاد څوک دی. پوه به شي، و به سوځېږي، مړی به دیرې شي، خپله سزا به دې وګوري. څه چې د خدای رضا وي هغه کېږي، پرتل رضایت نه یې څنګه کېږي؟ ته په دې پوهېږې نه پوهېږې؟ د انسانانو ټول ژوند یوازې یو ازموینه ده. ازموینه سخته وي، دا اور دومره سوځونکی نه دی. خدای دې مونږ د دوزخ له اور نه وساتي او د جنت خوشحالي دې مونږ ته په نصیب کړي. داسې به وسوځېږي اسلان چناره، داسې به وسوځېږي چې په خپل ژوند به پښیمانه شي. مرګ به وغواړي، و به وایي چې مازر ووژنې، زه سوځېدل نشم زغملی. یو فرصت به درکړم. اندېښنه مه کوه، که زه په اور کې وسوځېږم، که مړم شم، بیا هم تاسې نه شئ ژغورېدلی. خامخا خپله سزا وینه. دا له پخوا نه هم داسې د سرزورۍ خبرې کوي. کله چې مېرمنې ورسره خیانت وکړه، زما غېږې ته راغله. اومی ویل اقل بایی سر دراشی هم دازی می پری خود. خو اخکاری چی اقلی سر تا ندهی را غلال. زایکی که نوایی دو دلیوانی پخی هم و تردائی کارتی آشوان پاز مکاکی هم خاخ کلی. اوری
د ډزو غږ؟ ها ها اورم. نه وروره، سپی غاپي سپی. چې غاپي غاپي دي مونږ ته یې څه؟ وای وای وای، هلته وګوره. ته یو ګوره، د ځنګړې ډلې خوې لري پاشا. راځه مونږ سره مرسته کوې، ها؟ له مونږ سره مرسته کوې ګرانه، ها؟ آفرین. بلکوه بالتا څه کوې؟ بالتا لیونی شوی؟ مرسته کوي، وړاندې ځي، په هغوی برید کوي، د دښمن فکر ځان ته ګرځوي. مونږ هم ورپسې ورځو. څنګه؟ ها څنګه؟ زړور همکاري. دا خامخا له مونږ سره مرسته کوي، په یاد ولره پاشا. یوسفا، مونږ یو پلان لرو. هلته دي. اورم پاشا. لطانه ترکان نه ده تخته، ولی اصلان چناره آقا تل ما سره با کم غل چا تا ویلی چی ما دا شایقلا کرد. ته هم یو غلی خود سا چی شوی حقا شوی. زدانیت نلرم چی پا تیرو کارونو پسی و گرزم. دیمینی دار دا دیمینی درد هم سمره ساختوی کنا. دا چه مینه در سر بنا کلا نو تا هم لخپل حباد و خدای سر مینه کول فیل کلا. دا پا درد نخوری اصلان چه نارا نخوری. مجنون گختل لیلا تا ورسی، ما هم گختل چه مینه تا می ورسی گو. زخپل مینه تا ورسی دا. ډیر شکر بل ارمان نه لرم. خانو، مونږ به هم سمدلاسه خپل کار پیل کو. در تبایی رازا رازا اصلان چنارا تورتا تویل لری بودا. نمرود هم حضرت ابراهیم پا اور که و غرزا با امر وشو چه بی نسوزا بی اور حقا و نسوزا با زیانه ورتا و نرسا با وش غورل شو. څه چې د خدای رضا وي هغه کیږي. که مونږ مړه هم شو نو زمونږ پر ځای به داسې نور کسان پیدا شي چې تاسې ته حد مدر وپېژن. تاب می درد کوي، نخه نشم نیولای. هلویا خدایا، باد یو رحمت دی. خو زه به اوس وکولای شم چې سامانه ښه وولم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا الله.
ډېر ښه اسلان چناره دعا دې ولوله پایله دې راورسېده. باد لویدیز لوری ته شل یا 15 کیلومتره دی، باید نه خلګه دې خواته ونیسم. ته لوی ذات یې، له ما سره مرسته وکړه خدایه. اوس نو ته ډاله نشي کېدلی، هغوی څنګه خبر شول؟ نه پوهېږم بابا، کېدای شي چې ټول هلته نه وي تللي. څو کسان دي؟ له کوم ځای نه برید وکړه؟ نه پوهېږم، له پورته ځای نه به کړی وي. لومړی باید پوه شي چې چېرته دي، څو کسان دي، بیا یې په وړاندې غبرګون ښیي. دا څه کوي؟ ها زرکاوه وړاندې ورشه، په هغوی مغونې برید وکړه زرکاوه.